ستړي مشه ګرانو کتون کو پاکستان سپر لیگ وومیډیشن کې نن د کویټا ګلادیټرز او د بلتان سلطان ترمنځ میچ دی. په دې باندې به خبرې کوو چې د دواړو ټاپ بیټسمینان څوک دي، ټاپ بالران څوک دي، او اهم خبر دا دی چې د کویټا ګلادیټرز آل راونډر او پخوانی کپتان شاهد خان افریدی کوم چې د کووډ 19 ښکار شوی او هغه د ټورنمنټ نه بهر شوی و، اوس د هغه متبادل پلیئر اعلان هم شوی دی، او هغه د حسن خان کوم چې مخکې هم لوبېدلی دی. که مونږ اوورال خبر وکړو د کویټا ګلادیټرز او د ملتان سلطان، نو اووه میچونه شوي دي، د دواړو په منځ کې څلور کویټا ګلادیټرز ګټلي دي او درې ملتان سلطان ګټلي دي. خو بل اړخ ته په 2020 کې ټوټل د دوی په منځ کې درې میچونه شوي دي، یو کویټا ګلادیټرز ګټلی دی او دوه ملتان سلطان ګټلی دي. آلریډي برتري کویټا ګلادیټرز تر حاصله ده، خو په نیشنل سټیډیم باندې یو میچ شوی دی او یو کویټا ګلادیټرز ګټلی دی. که مونږ د دیو پورت پوینټس ټیبل باندې خبره وکړو، نو ملتان سلطان دا سرفهرست دی، ځکه چې دیو دوه میچونه لوبولي دي او دواړه یې ګټلي دي. او نننی میچ کې به د ټاس د ګټلو هم اهم کردار وي، ځکه چې چام ټاس ګټلی نو هغه بیا وروسته سکور چیس کړی دی. راځو به د ټاپ بیټسمینانو او د ټاپ بالرانو په اړه باندې، که مونږ د ملتان سلطان ټاپ بیټسمینانو ته وګورو، نو محمد رضوان دی چا چې 121 رنزونه جوړ کړی دي، شان مسعود دی ورسره چا چې 109 رنزونه جوړ کړی دي. که مونږ یې په بالرانو باندې نظر واچوو، نو ټاپ بالران د ملتان سلطان عمران طاهر دی ورسره چا چې 4 وکټې ترلاسه کړې دي، خوشدل شاه دی ورسره چا چې 2 وکټې ترلاسه کړې دي، دغه شان شانواز دانی دی چا چې 2 وکټې هم ترلاسه کړې دي. که مونږ د کویټا ګلادیټرز بیټسمینانو ته وګورو، نو احسن علی دی ورسره چا چې 113 رنزونه جوړ کړي دي. که په بالرانو باندې مونږ نظر واچو، نو نسیم شاه دی ورسره چا چې 6 وکټې ترلاسه کړې دي، محمد نواز دی ورسره چا چې 4 وکټې ترلاسه کړې دي، او سهیل تنویر دی ورسره چا چې 2 وکټې ترلاسه کړې دي. دواړه طرفونو ته ښه بیټسمینان شته او ښه بالران هم شته، نو ښکلې مقابله ده. تاسو وګورئ او دا به راته وایئ چې تاسو کوم یو ټیم سپورټ کوئ، ملتان سلطان سپورټ کوئ که نه کویټا ګلادیټر سپورټ کوئ، مونږ ته په میسج کې ضرور وایئ. ډېره مننه.